زخو سعيد اقول يا ما خيستا لك اقول يا ما خلك خند وما دا ارجع دور بالقول يا ما زخو سعيد اقول بزام يا سيدي بلجع شكرا زي فدي دوبي قرير خيستر شما يا ربي ما نجي مسافر ما غير يو خستا خوب تغي نري بي خدر يو چراغل اكتا خطره خدای زاری مده خوب تا خون پری ده کنه پر خوب لگه بی اخپل خوبی ده کنه زبا بر جد که بروده ما نجی نتم ما دمور بر بشی خدای در چه ده پاس اکا لنده سمله لنده تاس لنده خلیگی خوش خدای منگا را پاس ای منگا خو خوب تا پری ده کنه تا خو پلا خو برا را گیای نو منگا دی خوب نیستری خیر ده کنه سمله ده لنده سمله ايه تاسو نه څنګه پیدا دم نشوته او چې دغه خو زو وې کټ منا کړه بل ځای کې ولې چاته ځان له کیمرې نیولې وې کنه اره ما دوی کار نه دي به خو خرابې کما نو له تیزه ګرمې راځي یم مسافر موزنی خوندای پزل کدن کې د وطن ارمان کوینا د تجزی اخر بلال شي ما تګړی پګړی موایا چې زما ما دا سړی باندې راغلی والا ما ته راخرا کې مکان بدل کا چرته پنګ تل راغلی والا جی سے والا دنا خوڑیر تنگ راغلیو یو گو چی راغلی برا خطرے دے نرا کزیگی نی کارش نی جونشتا دے دار یہ کمرے نو باسا جا مازغم لگ پا کلار شی یرا دا خو جانانا سڑے دے دی دیشتا دا تا خو زینشتا ہے پوچھ بوزا کمرے دا صحیح دا چی تا نو بوزا منگا بوزو آوستا دستا تا دنبارک شی منگا لارو دو منگا بدان لبن سے کی گو یا میکرمیستان دی بنین کا یا میگن تک چی مودان دی پلیس که ما تا جسترگی تو روی ما بملنگ که لیلا دا پی خوری بگڑی دی ماچا آزی بس تنگ شیوی دیگر دیگر ما سونا خو گواز دیگر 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 ما تا مسافره که خوشی تار تا کم سرانه تا پی کئی شکر بیو باس ای شاید دا شما او بزا کرد خود اول ده براناس نکارس نجونشتا نراد سینم ده چه کار تزی او منگه خوب نو باسو کم ره نو باسو ایه کار یلا گاست ده ما ده سو سو زل کمپلینون راگلی ده تا سد نه ده دین ده و نه ده سادین ده ظالم ده خود خلق مزدوره لراجی ده تکی ده تا مال سر آوستی ده خوبه نکه ویم نه ده دین ده نه ده سادین ده ده انگریزه تین ده ستا با کسه کار ده آج ما لور دے ما تر پسرا و ستا تے کمرے نہیں سٹا تو ڈر اٹو ہے کرا کہ پاکستان نہ ہم پڑی و جرا لوتی داڑی مرل تکا روزگار کو ال تا تا گورا گ دینے نہ استرا استرا و جے من دے کا اوئے لوکا سبرکا تو خبر ہی کنے تے مشران با منی جے مورا پلار دے تسوی نیاد تسوی اخو منی کنا نی ولا تاخد ادب منی ولک کدی دا خبر نه منی حضور کم پاس مدد زدی کی مالک مگر ها اواز دما پلاس نیزی لری کوما خبر اور ایدی دا سکار کنا مون گنی پی گډو نہ ساده گاری نو خو ګول دی نو د پی گډو تو کما چن نه پوی کی نو د مزدور نه راغله بس سب خوبرو لرا غله دے دا الته بجلی نشته نو دی و چراشه دلته بس سی ته بزر روزانه پروته ما ما ټول ورسکار کړي دی را نه نه مارا دا سګور او دې دن تم لاس سي دی دا نو چران دی یو انسان یا لګه ما ستاره خاطر کو خدا ما مزدور زما ور کر چې تنګي کې کنه نو دې فورن نور امریکا ز بالکل دې نه منه وکړه سم نه بخپل دې باندې سم سم نه سم نه تا ما کې څنګه کار دی نه نه تو وای کنه تو کار لدی او کو نه دی اه ورخانه دې کار دی کنه چې کیشته به ویل به چی ویل چې تل تلار چې دوه بیز کنه ویل چې په کار کې به کار نه ساتي تاسو خپل کارونه کوي کنه تاسو په ما کې اوس کار دی ولا کته بل ته پټه یا روانې ډکېږي او کار باندې کوم ما دې کوم ته تیار په خیر اوري تیر اوري او بس تیار راځي تاسو خو یې نظر خو ما خبر او کوم منګ به ولا کټو کنه نو دې به خوري وا دا خدا دا خبره ټیک تا ګوره مونږ نه لاړ کپنه ته لاړ کنه پیښوی او باقی جو پاکستان ته راغو کوم چې دا ټول واپس ارسو ویزا ویزا ولا کینسل کې ولا کا ته پایپ سیټ ته ځه پایپ صحیح ده دا ولا کا باقی زد نه منم بالکل بس نه ز پتا باندې باقی بس بالکل ما ته بنا کمره ګور زم دې کمره کې وای وای بچی ټینګا یا وتا وا کینسل بزی هلته بیروزګاری ضروره بیروزګاری ته تباه ما بابا چې هلته کې بیروزګار مزګار نشته دی بجلیانو لاسر خړلې
کپنیان یالت نشته ده ظالم د دې ځکه کم مزدوری ده کنه او کمی پیسی ده الله پاک غړ برکت خیر خو مسافری ده پریشانی ده خدای پاک په تیر کې ظالم لګ مزدوری کو کنه ته وای چې فلک ته شو چې فلک ته شریخو ته بریده بس ده آیا ده ما بری دې مې کوي وے خدے گستارا تو تو خوشالی گما خدے گستارا تو تو خوشالی گما اوخ کی می دستر گوزی بیات چیزی بیلے تا بل سخت زمات چیزی ایک پپ گل لگو یا خدے زری مارو منگے ایسی تا پری دی ای تیری خیر مردرو دا تو تو گورے جو دا تی دے ترا غلی ما چې دغه وګوره کنه دلته هغه پیکې فلم هم جوړ شوی وته وګوره او د شپې روتمه او هغه بله خوا ناستې اوده دی دا وګوره مړه دې لاندې ځای ته وګوره څنګه خطرناک ته ودی هغه واته وګوره او ساده ګور هلته خوبونه کوي پروت دی ارې راکام لاندې وګوره دا وګوره څنګه دا مادې په غار کې دي وته وګوره یاره مړې بس جون کوره دو بیری من خوال تا تیس پو پشو خورو پیتوی آره واتا و گوری ما تیتا و گورا ده مکم بودم چکر یاد را کم گوره اوسا آره ده سر کم بیکا کم این کم این کم این مونگا پاکستان سے ہم دور آئے جوڑ تازہ لکھان بخیر آئے شکر لکھان سر جی بخیر انٹرویو بخیر سره بخیر سره نو دا هغه کومه د سزا چې تعلیم ورته کوي ما جی په ایم ای کې ایم بی نن تا کړی و بس دا مې اته وی وی ته خو بس فورلز دا ایم بی ختمه کې ما نن ټایم موبایل ویلو دور لري ایم بی مې بخیا چوي و دي وینرا وینرا بیا خو متا دا ډیره پټه نو کړی مې لوي دي ستاره بم په انګلیزي کې تاسو کومه او د ستانه بم کوم از مال یا جی د ډرا ته پټه لري تا له انګلیش درځي ها جی نوم دې سړي ها زان ها شاله دې جی ستاسو نوم دې جما جی ګلخان ها ګلخان جی ته چپینا زړه د نه یوسو ته پوښتنه کوم ټی دې جی ساده ګل هاو ار یو بس د ویګ یو جی واټس یور ګډ نیم ټیل می یور پرفیکټ ګډ نیم How my master be chum chums, good good writer be chum chum. Very good, very good. Where you work before, do you have any experience? Here is my English came at home. My trick to me here for a star are we there for me to wait a lot. I'm sorry, but I'm sorry, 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 یاری گما خان ہے صفاس ہے ہاں استان ریزین دے رکھو دل دے ریزین دے کھلے کھلے تو اس دے پانی کی نہیں خیر اس پاستانے شو دے تازے تا پوسنو کما جی واٹس یور گڈ نیم آئی ایم او سم آئی ایم ویری ڈیئر رشید علی ان پاکستان لیکن دا پاکستان خلکو مونږ ته خو نه کتل او بیا را ډول ته ډوبې نو خمتی دمتی ستاسو پټې زمونږ پټې ټول هر سروان شو ارے پہیما انگلیش پہیما گیا چاو پی ماسٹر زہرین بچی رہ پختون ہے دیوتا انگلیش ساسٹر ساده ګلا دې خوستان هم زیات قابل دی اگر سازی زه دې مره قابل ما کنه ما به خپل سبق ویو بیره د پلاوی به چې دې سبق مو یا ما خبرې کار بی ا دې ما نه مګره ګره
دغه ته فکرې کې په انګلیش کې به دې دې کولې یا دا ډېر نه دې وې خړ پنګلیک کې موټا دې کوي کنه مونږ وله اوټا دې تا دا چلو نه کړه یک پم وټه یاک اوډو کې کره واټه کو باټوم ټټم وړي واټه را او کنه تا باندې جوړ یاره تیر شو دالیم بچتو خشتر روان نه سټی نه جی هلزا ا نه خې باټوم ټما ټ پټ روډ به ور کړی واړه ټی ټی برابر دی پټ پټ دی ټلې را کنا وختي موږ کټان غلو ا ته په مو پټ واټه وړه ها او کنه ګورې لو بډي باټي دالیم وای مه تا خو درې ته نه لګې شو ګورو بزا چې سره سره نه زما په وجه لري تا کار نه میږي او وای ډونګا غوري جوړ تا نه کوي بچي لال ته وو ټیک چی زمانہ سی او غټ خو وټ اول دې ته بو آسمان ته تو کې دې پرایا پاکا کلی کې مې ساده کټلو ورته وو ای کې وا اور دې کې وټه نو نه پورتې ټماټا پن پامات کی ای دې دې علیم لور السلام علیکم گل خانہ وعلیکم السلام څنګه گل خانہ خی خیر ٹھیک ٹھاک یار گل خانہ غی ساده گل خودل د کلانجو کړل یو ربی سره ډاډه و هغه کینسل کو واپس در روان دی صحیح دروره نه وړا اوڈی کو کمی ٹرا رہا وانڈی ڈبا ڈوٹ پاک چم خا سہی رہا سہی رہا ارے کوڈراٹا پا بچ شہر میں وارو لو نا بوس چکوڑ تب خیر باقی پٹو بے کے وارو کو تب اتو تیلے خود تیخ تیلے رہا وٹم دا تکار کم چی سفارت خانی تے پا مقا کم او دیور کم چی پاکستان تے چڑے جیب کی والا سپا دیر سمجھوں چی گیری تیل تا پاکستان تانے سے تنی معلومی غر پر چی اے بیخ تا مسا پری بیسی تیزی تو ہے ارے کا میں نے تسا میں خبر ہے اکرا اور تمہا تیجی آوٹو اے آوٹ نا خبا کی رکٹ کی رہا دیدہ آوٹو اگر خانه یو دیدی هیده که خواهر آگه باشم هم سلام علیکم
وعليكم السلام. چه روټه اسی کړی بس لاګي تم دې دې دا ته اړګه پرې ملي دې سړي چې دمه وې او کړه پاته او کټمل شان دې هي بله وې هو دې اخو نا تو كيفو كيفو نا دوه دي بخبري كيفو يا اخوين ها ما لي يا تاكا ورا هذا دو يا تداله تدي ولا تاكا نا ممكن لا باكستان نرل ترا تو كنا ما وقت ما ني دا خچي كري لو ويزي ميل او تيكتي ميل او غتي كنا نت بو شو يا ولاد ادي او بیا بدا غد نرا تو تيكي دي انا بيسر لي خلوه تشوتي انا كريتو اها اها بخبري انا لي بيدو ما ودي لي كباخير لي انا لي كورتيتا كين نيكا ما ودي خدم تو يا مون خطا بيدايو نيكا قري تي سي او يا مون تا اها ما تي سي بيدو اولتو تو خدي دي بي بني ادو ما شاء الله انا بابوجو كولو كيوكا او باغي كي شكوري جي نيم كوري شكوري جي نه چې چا سره کار وزګار کې خدای نه کوي کنه یا طلاقه